السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ کتن کو زیم بلال حمزہ و تاس گورے جرار ٹیکنیکل چینل کتن کو بدی ویڈیو کی با امتاس دا واتس اپ پا بارکیز دکڑ کوئے چی پا گروپ کی منگ یو میسیج اولی گو چاہتا یعنی پا گروپ کی منگ یو میسیج شیئر کو کہا ارس میسیج جو دیکھو گورے پا دی کی ما السلام علیکم میسیج لگرے دیکھو تاس تخکاری نو منگ تا بس پتہ لگی چی دا میسیج پا دی گروپ کی چا چاو کتو لکا زدہ سی عام میسیج چاہتا ہو لگما نو دا گرین ہوں تی نشان نو ٹک و تراشی نو منگ تا پتا ہو لگی چی دیکھ اس میسیج اگتو خو آیا دا ہم پا گروپ کی سنگ معلوم ہو لکا دیکھو گورے دیزے کے دیکھ اس ما دا میسیج لگلی دا گرین دو ٹکون چی دی دا و تراغلی دی نو ما تا پتا ہو لگی چی دے کس دا میسیج کتلی دی خوز با منگ تا پا گروپ کی سنگ پتا لگی چی منگ پا گروپ کی میسیج شیر کو یا تصویر شیر کو یا نظم شیر کو یا دا سے لکل شی اولی گو گروپ کی نو منگ تا بس پتا لگی چی آیا دا میسیج چا کتلی دی نو مینوالو دیر آسان طریقہ دا لکا دیدے کہ ما لکلی السلام علیکم تا استخکاری ٹھیک شو نو تاسو به سمپل په دې باندې ګوته کېږدئ او دا به سلیکټ کړئ دا سلیکټ شو ٹھیک شو سلیکټ نه بعد به تاسو دې درې ټکو ته راشئ چې په دې درې ټکو باندې کله کلیک کړئ نو په دې کې به انفو باندې کلیک کړئ بیا چې په انفو لومبی نمبر آپشن کلیک کړو نو دې خوا تاسو ګورئ دا میسیج زما چې کوم دی نو دا دومره کسانو کتو یې ٹھیک شو دې ته وګورئ بره گرین دوه ټیکونه راغلي دي نو دې کې دا پلس 92 یو شو پلس 92 دوه درې سلور پنځه شپږ اووه اته او نه لس یولس کسانو دا میسیج کتلی دی اوس مینوالو لاندې که موږ راشو که نه نو دې ځای کې دا دوه ټیکونه چې راغلي نو دا کسان هم آنلاین دي په دې وخت کې په واټساپ باندې خو دې دا میسیج نه دی کتلی او دې یولسو کسانو میسیج کتلی دی دا میسیج چې کوم دی نو جست نو دې کس چې دی اوس وکتو گیارہ منٹ ایگو دا کتلی دا ست منٹ دا دس منٹ دا غشان دا تیرہ اٹھا او اخیری چکم دے نو بارہ تیرہ دے او دی میسیج ٹائم ہم دا غشان تیو شو سینڈ شوی چی پا نو بائیس باندے ما سینڈ کردے او اس لگوں تے مخ کی او دل دے کی اس نو سینتیس تے پا دمون سر موبائل ٹائم چکم دے نو دیر آسان طریقہ یعنی زبل میسیج ام کم دا غشان تے چی تاوس تا خب برابر معلومات اوشی چی آیا صحیح دیکھنا لکم وعلیکم السلام اوس چې کله سینډ شي نو یو ټیک بدلته راشي او تاسو په دې ډایرکټ کلیک کړئ او دې درې ټاکو ته لاړ شئ انفو باندې کلیک کړئ مینوالو تاسو ګورئ په دې کې وخت کې طارق جمیل دی وکتو او عصمت الله دی دواړو دا میسیج وکتو جسټ نو ورته لیکلی شوي تاسو ښکاري چې اوس په دې ساعت یې وکتو نو مینوالو دا هم یو زبردست راز دی ما تاسو سره شیر کولو خو مینوالو زما تاسو نه هم یو ډېره ګیله ده ګیله دا ده چې زما چې کوم چینل دی د څه چینل مې دی دا چې په کومه تاسو ویډیو ګورئ نو تاسو راشئ ویډیو وګورئ او چې دې چینل نه ډایرکټ واپس بیک شئ بالکل داسې اړ وایه نه چې دا چینل خو سبسکرایب کول غواړي که نه نو مینوالو ډیر آسانه طریقه د سبسکرایب کولو دا زمونږ تاسو نور ویډیوګانې هم کتی شئ دی خو ګورئ تاسو ډیر زبردست ویډیوګانې پکې دي د آډیو په باره کې د پکچر په باره کې تصویرانو جوړولو په باره کې د لیکلو ډیزاینګ په باره کې دي تاسو ته بالکل مخامخ دا ښکاري په موبایل باندې هر قسم لاک لګول واټساپ رازونه دي کم از کم 20 رازونه په دې چینل کې تاسو ته ملاوېدی شي دغه رنګې د سبسکرایب کولو ډیر آسانه طریقه تاسو راشئ ویډیو ګورئ لکه مثلا زه اوس دا ویډیو پلی کوم نو دې سره خوا کې د سبسکرایب بټن د دو زما چینل السلام علیکم تاسو ویډیو کته نو تاسو غلی شاندې په دې سور بټن باندې هم کلیک کړئ او ورسره په دې بل باندې هم کلیک کړئ چې تاسو ته نوټیفیکیشن ملاویږي او زمنګ چې کوم چینل دی جرار ټیکنیکل چې د دې طرف نه کومه ویډیو اپلوډ کیږي نو تاسو ته به ډایرکټ نوټیفیکیشن ملاویږي نو مینوالو مهرباني کې ضرور دا چینل سبسکرایب کړئ پسره بټن باندې کلیک کړئ ځکه چې زمنګ ویډیو کم از کم 100-200 کسان وګوري خو سبسکرایب چې دی نو هغه یو یا دوه سوه واشي په ورځ کې نو مینوالو ضرور ته آسانه طریقه تاسو په سور بټن باندې داسې کلیک کړئ او ورسره په دې بل باندې هم کلیک کړئ نو اوس تر روان ویډیو پر مالی جات را کړی د الله پام